یاره تاسو به یو متل اوریدلی وي که نه چې د پیرانو کور ته د کاڼی ویشتې دی. دا یو متل دی خو نن درته په حقیقت کې د پیرانو هغه کور خیما کم چې خلک په متل کې یادوي. تاسو دا ویډیو ګورئ که نه تاسو به حیران پاتې شئ، خو چې څوک په زړه باندې کمزوري وي که نه هغوی دا ویډیو مه ګورئ، ځکه چې دا ویډیو ډېره خطرناکه ده. دا ویډیو تاسو وګورئ، ګورئ ښه، دا سړی چې کوم دی ور روان دی لاندې او ریکارډینګ ورکې کوي. په حقیقت کې دا د پیرانو کور نه دی، دا چېرته پخوانۍ آبادي ده، خو لکه ځای چې کوم دی خطرناک دی، تخانې دي او خاموشه خاموشي ورکې ده، نو خامخا انسان چې کوم دی یریږي. چې کله دا ویډیو ما کتله زه لګې یم دا ویډیو جوړوم، نو زه پخپله هم یریږم ځکه چې خطرناک ځای دی که نه. ګورئ ورته ښه، دا کس چې کوم دی ځان لګې دی ورګوزیږي، ویډیو ورکې جوړوي. دا پیرانو هغه کور دی، اسی مثال می درکو مونږ تاسو یادو کنه چې د پیرانو کور ته د کاڼی ویشته دی، خو دا هغه کور دی اوس. دا ویډیو وګورئ، ګورئ ښه، دا سړی چې کوم دی ور روان دی لاندې او ریکارډینګ ورکې کوي. په حقیقت کې دا د پیرانو کور نه دی، دا چېرته پخوانۍ آبادي ده، خو لکه ځای چې کوم دی خطرناک دی، تخانې دي او خاموشه خاموشي ورکې ده، نو خامخا انسان چې کوم دی یریږي. چې کله دا ویډیو ما کتله زه لګې یم دا ویډیو جوړوم، نو زه پخپله هم یریږم ځکه چې خطرناک ځای دی که نه. ګورئ ورته ښه، دا کس چې کوم دی ځان لګې دی ورګوزیږي، ویډیو ورکې جوړوي. دا د پیرانو هغه کور دی، اسی مثال می درکو مونږ تاسو یادو کنه چې د پیرانو کور ته د کاڼی ویشته دی، خو دا هغه کور دی اوس. بسم الله الرحمن الرحیم. کتونکو تاسو به دا ویډیو کتلی وي، یو متل کیږي وي د پیرانو کور ته د کاڼی ویشته دی. دا اسی یو متل وي، په حقیقت کې دا د پیرانو کور نه دی، دا چېرته پخوانۍ آبادی ده، د انګریزانو د وخت او د هغه کس چې کوم دی ورکو شوی دی، ویډیو ورکې کړې ده. خطرناک ځای دی ځکه تخانې ورکې دي، خطرناک ځای دی بس، او خلک ورکې یریږي. او دغه انسان چې کوم دی ځان ورکو شوی دی او بې وسه دغه بیکګراونډ سې پرې غوښتی دی چې انسان یریږي. بهر حال دا چې کوم دی یو پخوانۍ آبادی وه، د پیرانو کور نو، خو تاسو ته مې صرف ښودل چې دا د پیرانو کور دی، ځکه چې پیران هم دغه رنګي خطرناک ځای کې پاتې کیږي. تاسو به دا ویډیو کتلي وي، دا خامخا مخکې شیر کړئ. ډېره مهرباني.